چې اول تبلیغ ورته پکار دی که یو نه مني بس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځې. اول تبلیغ ورته پکار دی که یو نه مني بس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځې. چې خودکشي خدای حرامه کړه نو یې ظالمه دا تا ته چا ویلې چې ځان وجنه جنت ته به ځې. زه د جهاد خلاف نه یم خو یا میر صاحب نو ته حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځې. د هغې چغې او سورې له تا نه څنګ هېرېدې د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې. د هغې چغې او سورې له تا نه څنګ هېرېدې د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې. دا قرآن نه دي ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې. دا قرآن نه دی ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې. چې مه کوئ شر پښتنو روغه وکئ شا به شئ زر پښتنو روغه وکئ. مه کوئ شر پښتنو روغه وکئ شا به شئ زر پښتنو روغه وکئ. ستاسو په وینو خلک ژوند تېروي د لر او بر پښتنو روغه وکئ. ستاسو په وینو خلک ژوند تېروي د لر او بر پښتنو روغه وکئ. د نصابونو نه به وځئ ګورئ وبخورئ سر پښتنو روغه وکئ. چې خوب مې لیدلی په خوبونو پسې اور بلېدو زما په ټولو ارمانونو پسې اور بلېدو. صاحبه چې له دغې خوب تعبیر به څه و تنې پرتې وې په سرونو پسې اور بلېدو. ستاسو په ښار خو یې لوګې قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا وه په کلونو پسې اور بلېدو. ستاسو په ښار خو یې لوګې قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا وه په کلونو پسې اور بلېدو. د پښتنو د باغ مالیار به باغ له څنګه راشي په پېښور کې په ګلونو پسې اور بلېدو. د اختر ورځ وه او جړا د هدیرې نه راتله څه په زړو زړو یادونو پسې اور بلېدو. چې سپین رښتیا مې ورته وویل نو انجام یې دا شو ځکه مې نن په تصویرونو پسې اور بلېدو. ضمیره څنګ یې لیونۍ نه کړې او مړ یې نه کړې چې ته ولاړ وې او په شعرونو پسې اور بلېدو. دوه شعره زه پوهېږم زما کار دی زه پوهېږم انتظار دی زه پوهېږم زما کار دی زه پوهېږم خانه ته چې بچې وایې ستا بیګار دی. زه پوهېږم د کابل پېښور منځ کې کانټتار دی زه پوهېږم د کابل پېښور منځ کې کانټتار دی زه پوهېږم کانټتار دی زه پوهېږم. خلک په هم ځي خو جنت ته پښتنو دی. مړه دي په دې خاوره شهادت ته پښتنو دی. دا نور خلک په هم ځي خو جنت ته پښتنو دی. ډېر غړ غړ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي الله کړی په خپله حفاظت ته پښتنو دی. دا نه وایي چې وخوره دغه ست ته پښتون نه دی. راځه چې وخورو ګرانه دغه ست ته پښتنو دی. راځه دا مزې کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر له کړی دی نفرت ته پښتنو دی. راځه دا مزې کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر له کړی دی نفرت ته پښتنو دی. د خور په سر صادر د مور برقه خو ضروري ده دا پال د پښتنو دی دغه پت د پښتنو دی. سینه غلبیل غلبیل شي مخ اړیل ور پکې نشته غیرت د پښتنو دی دا عزت د پښتنو دی. پښتون یمه ضمیر پښتانه خو زه که ستا یم پښتون یمه جمع کړی صفت د پښتنو دی. چې زه د باران ساس کو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي. زه د باران ساس کو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي. زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګوری خوله خوږېږي. زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګوری خوله خوږېږي. چې زه د باران ساس کو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي. زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګوری خوله خوږېږي.